जैतून छबली कबाब دا لومړی ځل لپاره خواندور او با کیفیته چپلی کباب په محترلام خار کې لا نوې فرمولې سره کا غواړی چې روغتیا ته مو پاملرنه کړې وي نو زیتون چپلی کباب وټاکئ زیتون چپلی کباب کې لا با کیفیت او صحیح غوښه او نور توکو څخه استفاده کیږي مسئول بشرمل شان داڑی کشمیری 0 98 93 6 0 0 58 15 10 95 پتا دا پشایو دو سرکی ترچنگ محترلام خار زیتون چپلی کباب